تمام چې دا وخت پر زنګ جنگ نو چې زمونږ بچی نه وجل کوم وخت دیو دا زمونږ بچی وجل شروع کړل نو دا اوس زمونږ جنگ دی او موږ دا جنگ به انشاء الله کوو او په دې جنگ کې انشاء الله دونه به دا موږ بری با د بیننګې بیننګې आवाज دی را او رب شمعینا یو ورځ مخکې موږ یو ځای کې کوم چې نه زمونږ هغه دې سخت تکلیف وکړو چه واپس که ناس کن نمات باز میشه خان ده طالبان از اون پلار بجلی ده که تو داست تیز لگی ہے وی پلار اینا ننده بجلی خود اما بچی روزانا بجنی جانان بولی بولی گٹا نکڑی جانان بولی بولی گٹا نکڑی دہشتگر چی دا زنگ ملک دا پارا زنگ کام دا پارا زنگ بچو دا پارا زنگ دا خویندو میندو مستقبل دا پارا دے گینگرین دی انشاءاللہ چی تر سو زمونگا دا کورنے یو قسم بھی نمونگ با امدے پاٹے باندے امدے لارے باندے اور امدے امن پسندی لارے باندے با والاڑیو چونکہ دا بشیر خان دا لار دا او دا مزل دے زمونگا پارٹی کو چونکہ این پی دا خلقو پہلے ہم افواگانے جوڑے کرے وے ہارون خان پا متعلق خو هارون خان خ کلیر کټ دا خبره کړې وا چې زو مړم دی ان پی ما او جم دیم دی ان پی میں ان کو یہ آپ کی وسادت سے کہتا ہوں کہ خدا کے فضل سے ہمارے آپ کی گولیاں ختم ہو جائیں گی مگر ہمارے سینے انشاءاللہ اسی طرح مضبوط رہیں